أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تورتوا حضور صلى الله عليه وسلم إني نهيت بشك منك لشويم ان اعبد الذین چیز عبادت وکم دهاغی سیزنو تدعون من دون اللہ چتاسوی رابلی بغیر دا اللہ نا. قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لا اتبع احواءکم زتابداری نکوم دا خواہشات استاسو. قد ضللت اذن یقینا زب گمراہ شم پا دغی وقت کی. وما انا من المہتدین او نبیم بیاز دلار مندن کنا دا ہدایت والنا. قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم انی علی بینت من ربی بیشکا زیم پا واضح دلیل من ربی د جانب درب خپلنا زیم پا حقا د جانب درب خپلنا. وکذبتم به او تاسو دروغ گنی دغی دلیل لرا دغی حق لرا. ما عندی ما تستعجلون به نشت دے زما سرا ما حغس تستعجلون به چتاسو تادی کوئی پا حغی باندے. ان الحکم الا للہ ندے حکم مگر دے پا اختیار دا اللہ کے پیسلے دا عذاب نزول د معجزات و د خدای په دست قدرت کی دی. یقص الحق بیانوی دغ اللہ حق لرا رشتیاو لرا. وهو خیر الفاصلین او دے دغ اللہ بہترین فیصلہ کون کے بیانون کے. قل تورتو اے نبی علیہ السلام لو ان عندی ما کچرت وے زما سرا وے زما پا اختیار کی ما حغس تستعجلون به چتاسو پا تلوار غاڑی حغی لرا. لقضی الامر بینی و بینکم نخام خواب پیسل بکڑلے شیوا دغی معاملی دغی عذاب پمین زما او پمین ستاسو کی. واللہ اعلم بالظالمین او اللہ تعالی خپو حدے لوی عالم دے ظالمانو باندے. وعنده مفاتح الغیب او دید اللہ سرا حغ خزانی د غیبو یا دید اللہ پا اختیار کی دید اللہ سرا چابیان د خزانو د غیبو. لا يعلمها الا هو نبی جنی د غیب لرا مگر صرف دق اللہ. ويعلم ما في البر والبحر او پی جنی دغ اللہ علم دے دغ اللہ تا ما دہغی سو فی البر چی دی پا وچکی والبحر او دی پا دریاب کی پلمدا. وما تسقط من ورقت او نرا غرزیگی حیث یو پان دونی الا یعلمها مگر پیجنی اللہ تعالی حغی لرا. ولا حبت او نیو دانا فی ظلمات الارض پاغتیرو دزمک کی. ولا رتب ولا یابس او نہ پاغی نس لن سیز او نس وج سیز الا فی کتاب مبین مگر دی پا اغی کتاب واضح کے پا لوح محفوظ کے یا پا علم دا اللہ کے. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ او دا اللہ غزات دے چے ادکوی تاسو لر پشپکی. وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ او پیجنی دغ اللہ حغس
جرحتم چی کسب کوئی تاسو بالنهار دورزی ثم یبعثکم فیه بیا برا پورتکی راویخ بکی تاسو لرا فیه پا دیورز کی لیقضا اجل مسمن دپارد دی چی پورکڑلیشی حغنیٹا مقررہ ثم الیہ مرجعکم بیا بخاص ادغی اللہ طرف تا واپس استاسوی ثم ینبئکم بما کنتم تعملون بیا بخبر در کی اللہ تعالی تاسو تا دہاغ سچ تاسو کول